جب بھی کوئی پاکستان میں پی ایس ایل میچز ہوتے ہیں یا کوئی اور سیریز ہوتا ہے تو پاکستان کے ہر بچے کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ بھی نسیم شاہ کی طرح کھیلے یا وہ بھی افتخار چاچا کی طرح کھیلے. اس لیے یہاں پہ پاکستان کے جو میچز شروع ہے تو اس وجہ سے بچے بھی بہت زیادہ کوشش کرتے ہیں کہ وہ بھی ایک اچھا کرکٹر بنے. تو اس لیے ہم نے آج آپ لوگوں کے لیے ایک پروگرام مختص کی ہے تاکہ ان لوگوں کی بچوں کے مائنڈ ہم پڑھ سکے کہ یہ بچے کس طرح کے کرکٹر بننا چاہتے ہیں. آئیے آج ہم آپ لوگوں کے لیے جو پروگرام پیش کرنا چاہتے ہیں وہ یہ ہے کہ کیا یہ جو بچے ہیں یا نوجوان ہیں یہ کس طرح کے کرکٹر بننا چاہتے ہیں. آئیے ان بچوں سے اور نوجوانوں سے بات کرتے ہیں. نوجوان میرے ساتھ کھڑا ہے اور میں ان سے پوچھوں گا کہ یہ کس طرح کے کرکٹر بننا چاہتے ہیں. السلام علیکم. یہ تو پشتو میں بات کریں گے تو اس لیے میں پشتو میں ان سے پوچھوں گا. سنگے یار پی ایس ایل میچ نہ گورے کنا اورے ہاں کم ٹیم پتہ کیسا روان دن سبا پشاور ہاں خوخ پشاور دے کنا ہو خبر کہ کم ٹیم دے پشاور کھٹیم نے کنور پشاور زما خوخ دے مت پشاور خوخ کاری درا تو وایس کہ کتو فرانس کے خ کرکٹر جوڑ دل کوالے لگا سنگس کرکٹر بجوڑے کی تے اچھا پشن بالر بجوڑے کی بیٹسمین بیٹسمین نو بیٹنگ کولے شتا بس لگ لگ کولے لگ لگ سنگ مطلب یار ٹول روز کرکٹ کا الگ الگ بیٹنگ کولے بس لگ لگ رہے تھے نو تے سچ دل رہا پکم طرف منے خ بیٹنگ کولے اف سسٹم لیفٹ ہینڈر ایک رائٹ ہینڈر رائٹ رائٹ ہینڈر اچھا ہاں بالنگ نہیں کولے بالنگ نہیں والے بالنگ دل ولنا بس بالنگ من کر پریکٹس نے لے کڑے تو پریکٹس بالنگ منیم کوا کنا دوارا کوا ٹریننگ دے کڑ کو منچ سنگ کرکٹر جوڑ دل والے لگا سسو وقت پر کرکٹران کی بابر اعظم بابر اعظم پشن بیٹنگ بن تک کولے شی نا اگے سکھنے شی کولے خیر کوشش کو کو چار سے میٹنگ یعنی تا کوشش محنت دغدا دے چتا اگے پشن بیٹنگ لو شو اگے پشن چکی مے خلق دے تشبیلی او سلسیاں ہویا انشاءاللہ زائی جے اللہ دے خیر سر کامیاب کا ٹھیک شو ڈیرا مننا. تو یہ تے ایک نوجوان جو کہ بہت شوق سے کہہ رہے تھے کہ وہ بابر اعظم کی طرح کھیلنا چاہتے ہیں. اور نوجوان اس وقت میرے ساتھ کھڑا ہے یہ السلام علیکم. سلام. یہ ہمارے دوست اعجاز بھائی ہیں. یہ بھی بہت بچپن ہی سے کرکٹ کھیلتا ہے. ہم ان سے پوچھیں گے کہ آج تک کیا یہ ایک اچھا کرکٹر بننے میں کامیاب رہا ہے. خبر ہو پختو کی کو خیر دے پختو خدا کنا تو نے فخر پی سن میچ نہ پورے بالکل پورے تم ٹیم نے فخر ملتان سلطان ملتان سلطان کیسے چل رہے جائے ملتان سلطان کی زما رضوان بھائی زما فیورٹ ہیں دیو جنا زما ملتان سلطان زما جیا بیسٹ ہیں. اجاز بھائی کیسے تھا فتو فرس کا خر کرکٹر جوڑ شوی نو کم خر کرکٹر بجوڑے دلواڑی زما کچھ تز خر کرکٹر نو ویرات کوہلی زما دل فخر او ملکی چی دے رضوان فخر دی اواسل کی زما چی فیورٹ دی او فلپ شاٹ یار شاٹ زما ویرات کوہلی دی ذات فخر ویرات کوہلی کی جسنی دل لگا سر ویرات کوہلی کی داسی کنے لگا تا اخر شر ٹیم ولاڑی کنا بالفرض کہ سول کے سول گین 50 رن 50 گین 150 رن نو ہر ٹیم تو ویلے سی چ لگدے دا کور شگلان دی تو ورک میچ گورا دا گا دا کرکٹ بادشاہ دے اچ ولاڑی نو لگا تماش بینو ما او کھلاڑیاں نو ما اس تا کم شاٹوں ویرات کوہلی پچھ شاٹوں تو والے سی کنا تا سی اڑکار نے لگیا کرکٹ کائی بالکل تقریبا دا 2014-15 پوری بس تاوی میچ زو کرکٹ وروم ولے بیا سی چھو پتہ ماتا شو نا داگنے بعد زما کڈنی سے پرابلم داگنے بعد جو زو الوس ٹیم کیم تقریبا سدری سلور کالا ہوما تقریبا سلور کالا پر الو چھپنر زبا سکول ٹیم کم وی سکول ٹیم کیم زما الو چھپنرم پاتشن زما کڈنی پرابلم جو داگنے بعد جس کرکٹ نے بیکھل رشے ہاں کرکٹ دپری خیر مطلب زخر اس لگ دے کچا کی یاد ہے کور کی منگو سرا کرکٹ کا او بالکل دل اکثر بلی مزگل زما تر زامن دیار وے ورن دی کرا دوسرا کوما خنور بار کلیوال ستھ منے زنا کو ٹھیک شو جی ٹھیک شو جی ٹھیک شو جی ڈیر منے نہ ڈیر منے نہ تاسو ډیر خولي خبر وکړی بس موږ تاسو ته پوښتنه کوو کنه نوم دې سره بلا ځان تار خپل تعارف وکړه څه شي ما نوم بلال احمد دی او زه شنګل کې د قرآن سره تعارف ساتم او قرآن کې به دادو شي اها انوش کې به سي ہلو اس کی نماٹی ہاں پی ایس ایل گوری او جی آپ کم کھلاڑی ایڈر پاک تھے ٹیم کولر ٹرائم کولر تا کم کھلاڑی ایڈر پاک مانے لے یار
پی ایس ایل کې دی پېښور کوم ملک دی کرکټ ګوري کله نو نه ملک دی پته شي کوم ملک دی او څنګه سړی تور غوړې سړی دی که سپین غوړې سپین غوړې سړی هغه بیا به انګلینډ دی چې تور غوړې کې چې بیا موږ افریقا بیا به کی نه کنه سړی دی دا ته وایې که فرض کته خ کرکټر جوړېدل غوړې دا چا بشنه کرکټر به جوړېږي مطلب هر هغه په باره کې ما هیڅ خاص سوچ نه کړې خ کرکټر یې ما هم نو بس اس آسی لکه سار مې دې چې سار کیږي تا بیٹ راغسته بال دراغسته نه آسی انټرټینمنت په اړه بس آسی ځان مشغولو ذکر کړو هر ټیم دې پیسل خبرې وستا خو وګورې زمونږ تا وخاړو بس هغه ته ګور ما و خپل لکه کوشش کړي لکه ته بالر جوړېدل غواړې کې بیٹسمن بالر څنګه بالینګ تیز کولای شي او دی څومره سپیډ کې بال وشته شي سپیډ حساب کومه نه کړې په مناسب تیز 162 کیلومتر پر آور صاحب یې دا اوس په ریسان ده نشته نو صحیح ده یو ماشوم بلوم را سره خوا کې دی او دا شو کې ډېر تکړه غو نه کې کستر تخکاری زګه چی د چیز ګور مجد بیٹ او بال لاغسته السلام علیکم څنګه ښه ښه تاسو به نوم دې سره حمزه دا راته وایي چې ته پیسل نن سبا ګوري کنه ګورم ته څه شي لپاره ګوري بس شو هغه شوق لپاره ګوري کنه څه چې مې جو ګوري تاته څه فائدہ ملو شته څه فائدہ څه د خوشحالي ملاوي کې انټرټینمنټ مې څه بس اس انجوي کو کم کرکټر ډېر وخت بابر اعظم څه چل کوي بیټ بیٹنگ کی ہاں تو بس مستقبل کی بتا رہا پچھنے بیٹسمین جڑے تک واڑی تک سوچ پہ کور دو واڑی لکہ دین بعد بت روس تو سوچ کا چے بابر اعظم پچھنے بیٹسمین جوڑ شما کر بل نا سبق وے وان ساتھی ہے سبق وے اگے بعد بچے تو فیصلہ کر بیا او جی الحال تو دو رپی کے ہاتھ لگ رہا دی نزدی مت ودر کے چرا میں ایک دوترا رسی رپی گولی رپی ہاں رنگ دی تک زیر شیر نہ دے زیر سمے نور سا شیر و شاعری لازی کرا نہ راجی صرف کرکٹ پہ جانے ہو خوراک پہ جانے بس بس دا بس شیر پہ جانے ہو نور سو ہے کرا سر تے سر ٹیلنٹ دے کسے دے نور بالنگ کولے شی بالنگ کولے تیز بالر کے سلو سلو سو سپیڈ کی بال ولی السلام ورحمۃ اللہ سنگ لکھ پیسل نن سبا گورے کنا ګورو کله نه کله د زلمی نه میچ صرف زلمی میچ پورې کړه نو میچ نور نه ګورو نور ولې ټیم د سره نه کیسه نه ټیم یو خو لکه مطلب درې شګه شوقي ان نه لکه ټیم نه زیات تر سره تیریږي جی څه سره زیات ټیم تیریږي مطلب ټیم په سم نه زیات تر پاس کوي ټیم خو زیات تر بس شیر او شاعری سبق مو وخت سره جی انا د مطلب میں دار ہے نا جی سٹمر کے سڑے سبق تم نمبر سوچ نہیں کرا یہ سوچ جی سڑے سے ایسے دنیا رہتا ہے خ خ ہونے کا کارش ہے رنگین دنیا میں جی سب ہم زغ سوچ ہی کرا نہ جی نہ زمون دا کا سوچ نہیں تو سوا ہے لگا ویسے سخت دنیا میں نہ سخت تو کم نہیں ہو پلا کا مطلب نہیں ہو چلا گا نارمل ہونے بس نارمل ہونے حالات پر رہتا زرا حالات دن نارمل ہوئے باہر زوسه سوي سوي باندې ښکار یار دا ولې زوسه یو شیر دوه وای مونږ ته پته لګی چې تاسو کم قسمت زه ته وای زاد میر تقی میر یو شیر وای په فیض احمد فیض او څوک اسی یو شیر راته یاد دی خو هغه پته نشته چې څه دونه کې وای او نه بس اسی بو تیرې بخشې هوی دا هو کې چې مخکې نه تیرے بخشے ہوئے ہوئے داغوں کی چمک اتنی ہے رات ہوتی ہے تو ہم شمع بجا دے ہاں سی وے زبر دار ملے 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 شیر نے پتہ لگا تو صبح سوے بجڑا ملے بس اسی یا ما تا پتہ لگی رکھنا ما تا پتہ لگی دا ڈیرہ والا ڈیرہ شکریہ ڈیرہ والا
شكريا شكريا آج ہم مٹھا میں پہنچ گئے اور یہاں پہ کچھ بچوں کے ساتھ گپ شپ لگایا اور گپ شپ میں بہت سارے باتیں ہم نے ان سے پوچھی تاکہ آپ لوگوں کے لیے ایک کچھ فنی سا اور انٹرٹینمنٹ کچھ لا سکے تو اس لیے میں ابھی آپ لوگوں سے اجازت دوں گا خدا حافظ ये फ्रासे खबर हो